دا سلامونه او احترامات مې د کونړ ولایت د څوکۍ ولسوالۍ څخه ومنئ. دا وطن د ټولو کور دی، د بلوڅو، د ازبکو، د پښتون او هزارو، د ترکمن او د تاجکو، ورسره عرب، ګجر دي، پامیریان، نورستانیان. جوار له کومه راوړې؟ جلابات نه خپله دې نه دي کرلي؟ نه خپله. ولې نه دي کرلي؟ خپله رسي نه یوازې چای خو نه دی، ځلوبۍ هم دي. ځلوبۍ ښه. نو چای خو ګرمي ده، هوا ګرمه ده، نو په ګرمۍ کې د چای څښل یو څه متفاوته کار دی. نو موږ تاسې وایو وایو اوسپینه په اوسپینه پخیږي. ما ورته ویل چې دا ګرمي به په ګرمي ماته کړو. ډېر شهرت لري چوکۍ به ساته باندې، ډېر ښایسته ځلوبۍ هم دلته او قیمت کې هم ښه دي، خلک سره انسان دې هضم کوي. چې شوق لري کوتر باز شعر وایې؟ شعر مې نه وایې، زرکان مرکان شوقي مې دې زرکان شوقي درې میاشتې. شنه نسوار دي؟ شنه نسوار دي. وړه ورو ورو خو بس خاص لا داسې دی چې بس نشته دی، نو مزدوري پکې لا نشته دی. ډېره پکې نشته؟ نه ولې، د ورځې ایله یو چارک سبزي پکې پاتې کېږي. ډېرو درنو لیدونکو درنښت، سلام او احترام مې ومنئ. هیله لرم جوړ، روغ، پاک او خوشحاله به یاست. دا سلامونه او احترامات مې د کونړ ولایت د څوکۍ له ولسوالۍ څخه ومنئ. خدای دې وکړي چې تاسې به ټول ښه یاست. دا د کونړ ولایت د څوکۍ ولسوالۍ ده او دا سرک چې زه پرې ولاړ یم د کونړ ولایت مرکز اسد آباد نه جلال آباد ته تللی. موږ غواړو دلته د څوکۍ په ولسوالۍ کې له ځوانانو، له دوکاندارانو او له مشرانو سره خبرې وکړو، د زړه خواله ورسره ولرو او همداشان د دې سیمې ښکلا هم په تاسو باندې وګورو. نو هیله کوم تر پایه راسره اوسئ. په پیل کې د دې بازار یو څو تصویرونه راسره ننداره کړئ. د څوکۍ په ولسوالۍ په بازار کې تاسو د دې سیمې تصویرونه وکتل. دا د کونړ له شاوخوا 1500 شپاړسو ولسوالیو څخه یوه ده او د کونړ له کمو ولسوالیو څخه دی چې په هواره سیمه کې پرته ده. د کونړ ډیری ولسوالۍ په غرییزو علاقو کې پراته دي چې ځنګلونه او دنګ دنګ غرونه لري، خو دا سیمه غرونه زیات نه لري او داسې هوار دی. نو دغه بازار هم یو څه هواره کې پرته ده. نو موږ تاسې زو خو پیل دلته له یوه ورور څخه کوو، ده سره خبرې کوو. لالا ښه د پښو ځای شته؟ خپاته دی ښه؟ خو یې ژوند ښه دی. نوم دې چی دی؟ منصور. چی شی؟ منصور. منصور خانه څنګه یې؟ ښه الحمدلله. د ورځې څو دانې جوار خرڅې؟ ورځې ټول 55 دانې ته خرڅېږم. څو؟ 50 دانې ته خرڅېږم. 50 دانې؟ دانه په څو؟ دانه په لس. بیا خو نو ښه دی. وختي دې شکایت کوو چې سوداوې نشته. 50 ډېر شی نه دی؟ ولې نه دی، بس دی. جوار له کومه راوړې؟ جلالاباد. جلالاباد نه خپله دې نه دي کرلي؟ نه خپله. ولې نه دي کرلي؟ خپله رسېږي. ناوخته رسېږي؟ د جلالاباد جوار ژر رسېږي. برکت دې وي. ډېره مننه، ډېره مننه، خوشحاله اوسې. نو دلته یو لږ څه بیروبار زیات دی، موږ غواړو چې دا خلک ښه. نو لیدونکو یو کار کوو، سپیشل جوش او مشروبات. سلامونه وروره، راشه راشه دې خواته. څه شولې؟ ښه جوړې وروره؟ شکر. صحت دې ښه دی؟ لاس به درکړو. وخت دې ښه دی؟ شکر. پکوړې دي، چرګان دي، چپس دي، برګر دي، نور کوم شیان دي؟ بس همدغه جوس دي، مشروبات دي، سکریم دي. مشر استاذ پکې خپله؟ روزګار څنګه دی څوکیو کې؟ شکر الحمدلله. څوکیو ته سیلانیان زیات راځي که ستاسو دکان ته او که خپله د څوکیو خلک؟ دواړه زیات راځي. اوس خو شکر دی امن دی، سیلانیان هم راځي، سیلبین ډېر زیات راځي ستا ولایتونه نه، او دلته هم دا ځوانان هم راځي.
په کونړ باندې خو تازه د سیلانیانو یو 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 سیل را مات شوی، بیخي ډېر خلک ورته راځي. دغه د سیلانیانو ډیرښت ستاسو په کار تاثیر کړی؟ ضرور، هغه زموږ میلمانه دي، ضرور دلته راځي. په دې ولایت کې په دې ولسوالو باندې ګرځي هغه، او یو چکر ته راځي. دلته دلته سیلبین دي او زموږ میلمانه دي، او موږ پرې فخر کوو، افتخار کوو چې زموږ دومره یو غریب ولایت او موږ سره دا نه خلک مینه لري، زموږ ولایت ته راځي، موږ پرې فخر کوو. ډېره زیاته مننه. ما چې تر کومه حده د سیلانیانو سره خبرې کړي چې دلته له کونړه بیرته تللي دي، هغوی د کونړ د خلکو له چلند او د وضعیت څخه ډېر راضي دي او ډېر خوشحاله دي. سوداوي ښه دي اوس؟ شکر. څو نفره دلته تا سره کار کوي؟ ما سره 15 نفر. 15 نفره؟ او مشر استاد پکې خپله؟ زه په خپله. د شپې هم دلته بازار وي؟ مثال تاسو خلاص یاست څنګه؟ نو راضي ده، تیر وخت دغه اخترونو کې راضي ده، پکتیکا نه، د ایست قندهار نه، د نور ځای نه، د ننګرهار نه، ډېر سیلبین راضي، قسم قسم خلک دلته راضي. موږ سره یو دمه کوي، موږ سره دلته یو شیان اخلي، موږ ډېر خوشحاله چې زموږ ولایت هم یو غریب ولایت دی او دومره خلک مینوال لري. لږ مخکې مو دلته اطلاع حاصله کړه، وایي کاریاب صاحب هم دلته تاسو سره وي ډېر وخت. کاریاب صاحب یو ځوان دی، د دې کونړ ولایت د څوکۍ ولاسېدونکی دی، او د ځوانانو ډېر تشویقوي او مینوال یې ډېر زیات مینوال دي. که څوکۍ ولسوالۍ په دې وروستیو وختونو کې خلک د کاریاب له نامه سره یو ځای پېژني، موږ به تا په اجازه له کاریاب سره خبرې وکړو. ورش، ډېره مننه. نو کاریاب صاحب دننه دی، کاریاب د افغانستان د ځوانانو د رضاکار ځوانانو مشر دی، او فکر کوم ټولنه ځان ته لري، غواړو ده سره خبرې وکړو، له نږدې ورځو. تاسې به هم پېژنئ ځکه چې رهبر خو نو. سلامونه رهبره، جوړې صحت او ژوند ښه دی؟ بله، طبیعت دې ښه دی؟ خوشحاله اوسې. زه ته چیرته کینو؟ موږ به لږ کینو او له رهبر سره به یو څه بنډار ولرو. خدای دې وکړي چې تصویر مو ښه اوسېږي. رهبره بخیرونه، جوړې صحت ښه دی؟ ته خو دې ځان معرفي کړه چې یو بل سره تعارف وشي. ښه، زه راشد نور یم، په امیر ایچ ډي ته کار کوم. ښه، اوس به لږ ته ما ته او زما لیدونکو ته ځان راوپېژنه. زما نوم احسان الله کریاب دی، خپله اصلا د کونړ ولایت د څوکۍ ولسوالۍ اوسېدونکی یم. لومړنۍ زده کړې مې په څوکۍ جمعیت لیسه کې کړلې، بیا د ننګرهار پوهنتون حقوق اداره ډیپلوماسي څانګې نه فارغ یم. د جمهوریت پر مهال مانې په ولایت مقام کې ترجمان وم، د نظام په تغییر سره اوس هیڅ دنده نشته دی، اوس فعلا بې امتیازه رهبر یم او د لوی افغانستان د ځوانانو رضاکاره مشري کوم. ډېر الله. نو د رهبر نه موږ یو څو پوښتنې لرو. اول خو رهبره دا ده چې کارت د ټټر لا هم لګېدلی دی، اوس هم په وظیفه کې څنګه دی؟ وظیفه کې نه یم، کله چې غواړې په ټولنه کې یوې سیمې ته لاړ شي او تا څوک نه پېژني، باید ته یو کارت لګې تر څو هغه خلک ستا له دندې سره اشنا شي، د فعالیت سره اشنا شي. ما په ډېرو ولایتونو کې مې په رضاکاره ډول باندې فعالیتونه کړي، ډېری ولایتونو ته مې ځوانان هم معرفي کړل چې ځوانان زموږ په وطن کې هره سیمه ویجاړه شوې ده، زموږ د وطن ډېری سیمې تخریب شوې دي. ځوانانو ته مې دا پیغام و چې راځئ په شریکه باندې دغه کومې سیمې چې تخریب شوې دي په رضاکار ډول باندې موږ او تاسو به ورته پخوا شر ویو، کله چې به په اصطلاح یو چا به غنم ریبل یا به جوار ریبل، نو د کلي خلک به راټول شو او په شریکه باندې به دغه کار وکړو. د افغانستان ټولو رضاکار ځوانانو ته مې دا پیغام دی چې زموږ او ستاسو په وطن کې مکتبونه تخریب شوي دي، پلچکونه تخریب شوي دي، سړکونه تخریب شوي دي، او د هیواد نورې سیمې تخریب شوي دي. دغه کوم ځوانان چې مې استخدامول، د دې نه مې هدف دا دی چې زما ټولنه سیاسي فعالیتونه نه کوي، بلکې د وطن د آبادۍ او جوړېدا لپاره کار کوي. غیر سیاسي ټولنه ده. ځوانانو ته مې پیغام هم دا و چې راځئ په هر ولایت کې باید کار وکړو، په هره ولسوالۍ کې همدغسې سلسله مراتب دي. رئیسانو ته مې ویلې چې تاسو باید د ولایاتو لپاره چې په ولایتو کې کومې ولسوالۍ دي د هغې لپاره باید تاسو یو سیستم جوړ کړئ، په ولسوالیو کې باید نمایندګان معرفي شي چې هرې سیمې ته باید یو ځوان انتخاب شي او دغه ځوان چې دی نور ځوانان سره شریک کړي تر څو د دغه ولسوالۍ د بقا
پیشرفت لپاره کار وکړي. نورستان ته تللی وم، تر اوسه پورې به هلته یو وکیل هم نه و تللی. هلته مې د نورستاني ماشومانو لپاره کتابچې او قلمونه ویوړل. هدف مې دا و چې زموږ په ټولنه کې باید تعلیم عام شي، موږ او تاسو باید تعلیم ته کار وکړو، د هېواد نورو ملي ارزښتونو ته پام وکړو او د وطن د جوړېدا لپاره کار وکړو. ډېره مننه، دا ډېر ښه احساس دی چې د تعلیم او زده کړو لپاره خلک وهڅول شي. کاریاب صاحب، اوس یوه خبره ده چې کاریاب خلک په دې پیژني چې همیشه ملي بیرغ یا شاته وي، یا یې په ټټار وي، یا یې په لاس کې وي، دا ولې وي؟ دا چې د بیرغ سره په کور کې مې یو غټ بیرغ لګولی دی، او کله چې سهار راوزم د خپل ملي بیرغ ته یو سلام کی کوم. دا بیرغ راباندې ډېر ګران دی، او په دې بیرغ سره زخته مینه لرم. کله چې سهار کې ورته وګورم او یودم ناڅاپه جړا راشي، چې جړا راشي خپله اردو مې ذهن ته ودرېږي. سهار چې راپاڅېږم هېڅ نه وي، بیا د وطن په درد باندې غمجن شم، او بیا په دې ښار کې ګرځم، نه خوند راکوي، نه د وطن درې خوند راکوي، نه د وطن سردري خوند راکوي. همداسې کله کله زه په فیسبوک کې پوسټونه کوم، هدف مې دا دی چې زه انسان نه یم، انسان په دې معنا باندې چې زما په وطن کې قانون نه وي، زما په وطن کې اردو نه وي، زما په وطن کې ملي بیرغ نه وي، زما په وطن کې د نجونو په وړاندې باندې ښوونځي خلاص نه شي، نو هغه انسانیت بیا له مانه ځي. ډېره مننه کاریاب صاحب. تاسو یو وخت یو ځل ملي سرود زمزمه کړې وه، هغه ویډیو مو سوشل میډیا ته راغلې وه، بیا نو ځینې خلک خندلي وو، ډېرو خلکو پسې ژړلي وو. نو موږ غواړو چې یو وار بیا دا ملي سرود په خپل غږ باندې زمزمه کړې، چې دا ډېر خوږ سرود دی او ډېر خلک یې د اورېدو لیوالتیا لري. زه د وطن د ملي ارزښتونو سره، د ملي بیرغ سره، د ملي سرود سره، د هېواد د ملي نوامیسو سره، د جغرافیا سره لیونۍ مینه لرم. دا چې ملي سرود زه بار بار وایم، بعضی قومونه دي چې رانه به کېر نه شي، په یادو مې یاد دی، خو بعضی طبعا انسان قرآن کې الله وایي وخلق الانسان ضعیفه، ما انسان کمزوری پیدا کړی دی، نو طبعا انسان نه غلطیم کیږي. نو ملي سرود به ته ووایم، مشکل نشته دی. لومړی به یو څو بیتونه ووایم. وای اوس کو امنیت وې، مونږ به سمه زندگی کوله، اوس کو امنیت وې، مونږ به سمه زندگی کوله، او ته به ډاکټره وې، ما به عسکری کوله. ملي سرود مې ځان سره یو څو بیتونه هم لیکل دي، بیتونه نه دي خو ملي سرود دی. خو بعضی قومونه هم رانه به کیریږي، ملګرو ته مې ویلې چې باید دا زه په یاد باندې یاد کړم. دا چې ډېر وخت مې غونډو ته بتلمه، د هېواد د خپلواکۍ ورځو ته بتلمه، هغه وخت کې مې یاد و، خو اوس د حالات رانه لګیر کړی دی. وایي دا وطن افغانستان دی، په زمزمه یې غږ راغلی. دا وطن افغانستان دی، دا عزت د هر افغان دی، کور د سولې، کور د تورې، هر بچی قهرمان دی. دا وطن د ټولو کور دی، د بلوڅو، د ازبکو، د پښتون او هزارو، د ترکمن او د تاجکو، ورسره عرب، ګجر دي، پامیریان، نورستانیان، برهوی دي، قزلبش دي، هم یې ماقوم په شیان. دا هیواد به تل ځلیږي لکه لمر په شین اسمان، په سینه کې د آسیا به لکه زړوي جاویدان. نوم مو حق مو دی رهبر، وایو الله اکبر، وایو الله اکبر. ډیر الله، ډیر الله، ډیره زیاته مننه، ډیره مننه، مننه، خوشاله اوسئ. نو ګرانو لیدونکو، موږ تاسې له کاریاب صاحب سره آشنا شولو. دغلته دا خلک په خپلو خوراکونو هم بوخت دي. ورځو د دې ولسوالۍ یا د څوکیو د بازار بیرونی برخې ګورو، تاسو یو څو تصویرونه ترې راغورسره وګورئ. علی په بازار کې نوم د شی واخسته، رفیع الله، فقیر الله، فقیر الله، فقیر الله جان. روزام ده او مازدیګرای ده، نو د روزې د مازدیګرای احساس ده چې سړی ستړی او خسته یو، په عین حال کې اوسه خوشاله وي. نو د دې دلته غزیدل او مارا پاس او ملترازه بندار او کتابم د مازدیګرای یو څه تیر شي له خیره. څنګه یې؟ شکر وخت دې ښه ده، الحمدلله، ژوند دې هم ښه ده، شکر، خوشاله یې، خوشاله اوسه. په څومره ژه دي ده؟
دوه مروجه ده دغه ثوابین نه ولي کال روجا کې ته کوم دانه خړلې وا که څنګه نمر ثوابین ده خدا خدای دې در تقبل کی کار روزگار څنګه ده ما بس بوتان خرسه ور سره مشتوب کې مشتوب کار کوم دا دکان بیا بوتان وال دي شاده زمان نام ستاده دواړه کې دواړه کوم بس دوه کار کې نو پاینې وخت کې وو بس دوه نه کار کوم بس کله کله دا کله غاش نیمدا شي نه ماجی گزاره کې ساته سمره وخت کې چې دا کار هو ته مشت کې اته میاشته مخ کې دلته څه کار کو جلابات نیمدا چې کار کا جلابات عینن کار جلابات کو ول دي جلابات کې پری خو دل تر اغله انت مسافر بس غاری وخت مسافر یو کنه وعده دی وک څنګه حساب شو وعده دی وک نو مسافر یې پری خو ده په بازار ته بلل شو د کار مرکز ته بلل ده کور سره نګدې دی کار شروع کو کور سره یا اوس سه ساس کې چې دی وک کدی خو نه ک جلابات کار خو غدل ته کده ما کار خو بس جلابات خو ول ساتم به کیږي ول دا نو د کار کام دی هو کام دی دا خو نو وعده تا ته توان کړی دی توان کړی کله کله کور کې ورته نه وایي چې دغه سې توان دی راکه ولې نه هغه مې دا ستا قسمت ښه وایي ستا قسمت وو زه خیر دلته د خدای قسمت درته ورسوي په دې ژوند کې په دې کاري ژوند کې تر ټولو خوږه ورځ درته کومه وو نه دا د روژې ورځې درته ښې وي ښه هوا بیخي ګرمه ده دلته تا څنګه په دې ګرمۍ کې دروژې تکل وکړې د شیګان ورځې شیګان ورځې دا ته دغه محرم دی ورځې روژه ده او محرم دوه مخرنې روژه ده اخرنې روژه ده زه خپل دې ته تقبل کی دې ته تقبل کی نو تا ول وعده می کړې ده وعده دې در یو کال کې نه دوه کال کې دوه کال کې یعنی یو کال خو دې وعده دې هم کړې خو مسافرې دې وکړه سخته تمام شو سخته تمام بیا دې نفس پرې کو د مسافرې خو ما خپل بازار ته ولاړ خپل کړې ښه کلی کوم مسافرې کوم بس ښه دلته ودونه چې کیږي ولور شته نشته هو ولې نشته څومره دې تاسو ولور ورکړ هو مونږ پاکستان نه خزه کلی اترول مونږ ښه مونږ دې ځم ځای کاندار نه په کاندار مونږ دېش زره خزه کلی هغه کې کاندار وي که مازی دیش داره او ما دی خالی دیش داره خالی دیش داره دا خو نه است یو را دا ول ور که مش مار سید که کور دی ودان خوشاله اوسه خیر اوسه ډیر زیات مننه خرو جادر تو واړه خدای دې درته قبول کی زیات مننه موږ تاسو بزو لک کور دی ودان دا د کونړ ولایت د څوکیو په ولسوالۍ کې د څوکیو بازار دی دلته یو ماما دی چای ایښی دی ښه نو نه یوازې چای خو نه دی ځلوبۍ هم دی ځلوبۍ ښه نو چای خو ګرمي ده هوا ګرمه ده نو په ګرمۍ کې د چای څښل یو څه متفاوته کار دی نو موږ تاسې وایو وایي اوسپینه په اوسپینه پخیږي ما ورته ویل چې دا ګرمي به په ګرمۍ ماته کړو دا هم در سره موافقه وکړله خو ما چې همدا وکړو مالکه چای خوند ور نه کوي د ځلوبۍ خوند خو به وګورې لالا ښه یې صحت دي ښه دی موږ داسې چیرې کې نو راسئ ښه چای تیار دی چای تیار دی چای تیار دی یو ساعت به پرېږدو چې لږ دم څه شی ورته وایي وایي دم شي نو چې دم شي خوند به ښه کېږي ښه دا جلوبۍ دا کاکا خپله پخوي نه د دې یو بل ورور یې مانځه ته تللی دی ښه هغه پخوي یو ډېر مزیدار مشهور جلوبۍ دی څوکۍ ولسوالۍ کې ښه ماشاءالله ذایقه هم لري او کیفیت هم صحیح دی ملاوټ پکې نشته چې مطلب هغه غلط شیان پکې استعمال کړي ښه پاکې جلوبۍ دی او څوکۍ ولسوالۍ په سطح باندې بهترینه جلوبۍ ده په دې مازیګری کې په د دې چای په بانه د زلوبۍ خوند به وګورو ول نه ول نه په دوه سترګو یو خو بای خدا دی چې دوی ورونه دي هغه یو دکان زلوبۍ خرڅي او د بل دکان وچه میوه لري وچه میوه لري بالکل وچه میوه لري ماشاءالله مشهور دکان دی افضل زه ته
ته ملمه دلته بس ما ترزوی مزم نازم مازګری کې د خواته اند چا زلوبې په خاطر راځو چا زلوبې یو ډېر قدر کوي ملمه پاله سره ډېر کا کا او ملمه ډېر دا کار کده یو دکان نه بده ته و چې می ورا واخلي بل دکان نه بده ته زلوبې واخلي ام دا سره واخلي نه دا راشه دا راشه دا راشه کا ته زلوبې ورکا بیا به سره وګګي حاضر حاضر خو کېنه تاسو تاسو ال د کېنه نو دا زلوبې تا ول دلته ډېر شهرت لري دي دا ډېر شهرت لري چوکۍ به ساتا باندې ډېر ښایسته زلوبۍ دي همدلته او قیمت کې هم خري خلک سره انسان دې هضم کوي مطلب زیاتره ځوانان راځي مازدیګري کې مخکې ما کاریاب صاحب ته وویل تا خبرن کوي همدغلته مال دې څوکیو کې مشهور څه دي چې ډېر شهرت ولري ده وویل چې دلته زلوبۍ پخېږي ډېر خوندور دي نو بالکل واخه نن دغه سړي موږ هم دلته راغلو ډېر ښه نو خو دا و چې زلوبۍ خو و چې و چای هم ورسره وي او هر کله راشي وړي لا وړي لا وړي خلک ماشاءالله ملما پال خلک ټول عموما مشرقي خلک ملما پال دي هم دا سي دا ټول افغانان ملما پال دي هم دا سي دا او ملما پال نه د افغانان یو ډېر مهم دود دی د زلوبۍ مو د تتوین سم دا دا ان شاء الله مخکې ما له حاجي صاحب سره خبرې وکړې دی وایي زه مرکه نه کوم دغه یو ورور د یو ورور دکان دی هغه اخوا ته د بل ورور چې د احمدزی ورور دی یو یې زلوبۍ پخوي او بل یې دا وچه میوه هر څه لري که تاسو میلمانه شوئ دلته په سبکۍ کې نو د چایو دپاره ډېر هر څه شته مقصد مجهز دی نو وروره ښه پوره نوم دې راته وایه احمدزی څنګه دی اواز ټیټ دی پوره نوم احمد زید نوم دی کنه احمد زید نوم دی ډیر ښه زلوبۍ خپل پخې هغه دکان کې زلوبۍ پخوي دغه د میز دیم د چایو برابر کړی دی او د ناستې ځای دیم برابر کړی بیا معنا د هر مازدیګر کې به ته یو یو کیلو زلوبۍ توانی کیږي نه بس الحمدلله بده بګ الله خپل برکت اچي ښه بس یار هر وخت تاسو راتلی شئ مازدیګر کې هر وخت دغه سي چای تیار وي هر وخت ان شاء الله تیار یو سار نه شروع هر هم دومره تیار وي مازدیګر پورې مازدیګر هم تیار وي مازدیګر هم تیار ښه او ګلاسونه هم دغه یو څه نشانې دي چې د خلک هر وخت چای په خلکو باندې خوري یو دا دی چې ګلاسونه شپږو دانې دوی تیار لري او بل دا دی چای جو کې چې دی ډېر غټ دی تاسو یې تصویر کې ګورئ نو خواږه خواسي لري نو خپل هم داسې خواږه خلک یاست هغه د مشر ورور دی که کشر مشر دی او هغه زلوبۍ کې چې دی استاد خپل یې څو نفره درسره کار کوي یو ورځ شاګرد دی او یو ورځ وراره مې دی دوه نفره نور دي درسره یو دی دا درې څو کاله کېږي دی دغه اته کاله به کېږي انشاءالله ښه مخکې مې پوښتنه وکړه وایه په څوکۍ کې د زلوبۍ ډېر نوم لري بس دین هو نو بس هرڅ چې مکمل لا ورسېږي دا د پچی شي د سنوم پیدا ک نوم تر لاسه کول یا لزان په یو اتر په یو کوچنی علاقه کې برند جوړول دا خو زحمت غواړي بس دسی چې هغه کوم مواد چې کوم خو مواد واخلې کنه ها لکه وړې دی مثال غوړې دی بوره دا صحیح واخلې نه خزل او به خزا قور کوي او ځان په ځابونو په کار دی په خمیر او په دې شي نه کی هم دا سي دا د زلوبۍ تخپل چیرته زده کړ تخلی از مونږ یو ماما دی هغه نه زده کړی هغه نه زده کړی څو رقم زلوبۍ جوړوي شي دوه رقم درې رقم بعضې خلک رنګ ورچي او دا خپل رنګ دی ښه او وچې هم پخولی شو او داسې هم پخولی شو د درې رقم زلوبۍ ډېر ښه اوس به موږ دا چای نوشیجان کړو خو دې سره سره به ته دا راته ووایه چې د زلوبۍ د پخولو نه ماسې و بل کوم هنر لري چی شوق لري کوتر باز شعر وایه شعر مر نو زرکان مرکان شوقی د زرکان شوقی صرف د زرکانو اصل چرګان زرکان یا اصل چرګانو د زرکانو پړې دغه شهرت لري وای زرک چې په کور کې پیریان راځي څنګه دا خبره غلطه ده دا څنګه تا کوته پیریان راغلی
پیره مرب دغه من نه دای کیږي اوري ښه بس مونږ او داس کو قران تی داودونه ډیر کا وشي پیره نه کوته نه راځي چیرې دې نشي دغه معنی کی فزر زرکانو نه بندیږي ښه نو دا دې زرکانو ګټه ستد شتا سات بس شوق نه ساتو ښکار د پاره دانه ساتو ښکار د پاره دلته څوکیو کې زرکان راځي وون راځي دلته ډیر چې مثال پیدا کیږي کمرغان کوم مرغان دې څوکیو کې پیدا کیږي مرغان هم دغه مشهور دي چې دي زرکان دي ښه اصل چرګان شوقیان ډیر زیات دي ښه او نور دي وسار خرګار اصل چرګان کوم چرګان دا کولنګي چې ورته وایي کولنګي چې ورته وایي جنگي جنگي دلته دي جنگول چرګانو کوم میله لګيږي نه نه ولا مې باندې کړی دي وسه ښه اسلامي امارات هي کړی دي څه کار نه ده کار کړه دې باندې کړی دي ښه تا نه ډیر زیاته مننه خوشاله اوسه چای بنوشي جان کو ډیرو ګرانو لیدونکو د ساوکۍ د ولسوالۍ بازار دی او ورسره دلته کاکا د نسوارو په جوړولو بوخت دی ډنګ ډنګ به تاسو اورئ د سره به خبرې کوو اول وار تاسو د نسوارو د څه شی ورته وایي نه پوهېږم وروسته به پوښتنه ورنه وکړو تاسو یې دې غږ واورئ دته چې وایو کاکا جوړ خیر اول خیر را وروره کړي مشه سیاد دی خدای نو سوار وروره کا نه دغه دغه ته چون دا بلای وای دی دا بلای کا دا نو مې لمان ایرو ستانو چې دی لالا ما نو حضرت ګل نه حضرت ګل څومره وخت کیږي چې دلته دا کار کوي دا په نیمه درې میاشتې کیږي وروره چې نه سیمه دلته درې میاشتې شنه نه سوار دی شنه نو سوار دی وروره خو بس خاص لا دا څه دی چې بس نشته ده په نو نو مزدوري پکې لا نشته ده ډیره پکې نشته نو ولې دا ورځ یې نه یو چارک سبزی پکې پیس پاتې کیږي ښه ور سره تور نسوار ولې نه جوړه باندې تی تور مشته ده او شنه مشته ده دوه قسمه دي دوړه دي ښه دا تمباکو یې کوم ځای ته ترازي دا جلال آباد وطني تمباکو دي ښه دا خبره خو یې خده شه د نسوار له لحاظه خپل ځان باندې بس یو وطني تماکو دی او دلته وطني جوړیږي بل بیرون نه کوم شي ناراضي نه خپل وطن د جلال آباد ولایت ناراضي ټول مواد چې کاریږي هغه داخلي دي اه دا اوس شي چې تاسو کې ګټ کړ چونه دا ګټ دی چونه چونه بل رقم شي دی اه لکه د څو تیزواله پیدا کوي نو سوارو دلته تاسو رسو شي نه خېدي اصل نه شي کوم یو کې دی نه شي اصل ته مکو کې دی هغه یو کې دې ته مکو کې دې دا وی وکی اصل نه شای دې کې دا او دا نور خوان در سره برابر بس دا نور خوان زه قبر برابر یم د خپل هم نسوار کای دا نسوار چار څوک شروع کای یو کیسه لري چې ما په دې خاطر شروع کوم ما په دې خاطر شروع تا خپل څنګه شروع ک والله دا غریبي و ساته شروع کاروبار چې نو بس داسې سات دنه تیرې د نسوار شروع ک اخر په دې ورونو ډیر زیات مننه اخر روزګار ته پاره اور دی ودان خوشاله اوسه او باد اوسه نو دغه ډبلې دی ور سره دغه ډیر مواد دي چې ګډيږي نو شنه نه سوار ځنی تولیدي یو د جالب اعداد شه د افغانستان کې دلته د ټول مواد داخلي دي د خپل وطن دي په دې معنی چې د نسوار له لحاظه په خپل ځان ته کایو نو موږ نور د سوکې په ولسوالۍ کې مرکې لرو تاسو یو څو تصویرونه وګورئ شئ کاکا نسوار څنګه جوړه ډیرو ګرانو لیدونکو د کونړ ولایت د سوکې په ولسوالۍ کې مداخ پرونه هم دومره و تاسو د سوکې د خلکو حوصله ولیدا تاسو په ساوکۍ د خلکو ملمستیا او ملمه پالنه ولیدا او د دې خلکو چلند مو ولیدا نو ډیره مننه چې تر پای رسره لیدونکې واسه تر بیا او بل خبرونې ماته اجازه راکړي د هیواد له یو بل ګوډ څخه ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم تر هغه دی الله پامه